د جمعې مبارکې په ورځ باندې د سورې کهف د ویلو فضیلت در سره واوري، عمل پې وکئ او د نور ملګرو سره هم ضرور شریک کئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جمعې مبارکې په ورځ باندې څوک سورة الکهف یو ځل ووایي، نو وایي کوم ځای کې چې دی ناست دی، دې ځینې واخله تر بیت الله شریفه پورې الله جل شانهو ده ته یو نور خور کړي، یو رڼا یې ورته خوره کړي چې په هغې سره دی او د ده زړه منور او معطر شي. دویم حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د جمعې مبارکې په ورځ باندې سورة الکهف صرف او صرف یو کرت ووایي، نو وایي تر روانې جمعې پورې څومره فاصله او څومره وخت چې دی دغه الله جل شانهو ده ته نور وګرځئ، رڼا یې وګرځئ. او دریم حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک سورة الکهف د جمعې په ورځ باندې په داسې انداز کې ووایي څنګه چې هغه نازل شوی، یعنی د تجوید د قواعدو خیال وساتي، په صحیح طریقې سره ووایي، نو وایي الله جل شانهو به دی د دجال د فتنې نه محفوظ وساتي. او وایي څوک چې د سورة الکهف اولنی لس آیاتونه یاد کړي، دی به هم الله جل شانهو د دجال د فتنې نه به محفوظ وساتي. او وایي چې څوک یې آخرني لس آیاتونه یاد کړي، نو وایي که په دغه وخت کې دجال راووتلو، نو وایي دجال ته به الله دومره طاقت نه ورکوي چې دا سړی په خپل فتنه کې په خپل د خپل د دجال چې کوم ترتیب دی په دې کې به دی نشي ګرفتارولی، یعنی دجال به په ده باندې ناکامه وي او په ده باندې به زور بر نشي چې دی په خپلو فتنو کې رایسار کې او راوینیسي. نو مسلمانان ورونو، سورة الکهف د جمعې په ورځ لازمي وایي. د دې نور نه مراد دا دی چې الله جل شانهو به درته ټوله هفته نور وګرځئ، زړه به دې د ایمان په رڼا باندې روښانه وي او د قرآن عظیم الشان د دې سورت په برکت سره به ستا زړه روښانه وي او ټوله هفته به دې روښانه وي. یعنې د هر قسم فتنو نه، دجالي فتنې که دجال نه دی راوتلی، نو دجالي فتنې ټولې راښکاره شوي دي. دا ځای په ځای باندې موږ تاسو ګورو بدنظري، ګناهونه، میوزیک او موویز، فلمونه، ډرامې، قصې، دا ټولې دجالي فتنې دي. نو دغه رنګې که موږ تاسو بازار ته ووځو څومره بدنظري کیږي، یعنی دا ښځو چې دی بې حجابه ګرځېږي او دغه رنګې بې حیا او دغه فاحشې ښځې راوتلي دي، دا ټولې د دجال فتنې دي. نو د دغې ټولو نه به دې الله محفوظ ساتي صرف او صرف په سورة الکهف ویلو سره. سورة الکهف دا په 15 سپاره کې ده او په 15 سپاره کې دا شروع کیږي، تر 16 سپارې پورې تقریبا دا رسېدلی دی. نو لحاظه دغه سورت وایي، اول خو کوشش وکړئ د دې الفاظ صحیح کړئ، ځکه دې کې بعضې الفاظ لږ مشکل دي. په تجوید سره د یو قاری نه، د یو استاذ نه دا صحیح کوئ، د هغې نه پس د سورة الکهف تلاوت په خپله هم کوئ، په خپلو بچیانو باندې هم کوئ. ګورئ چې دا دجالي څومره فتنې دي، د دې نه به الله تاسو هم محفوظ کړي او ستاسو بچیان به ته هم الله محفوظ کړي. او بله خبره دا چې د دجال کله ظهور کیږي او کله دجال راښکاره کیږي، تر هغې نه به هم الله تاسو محفوظ ساتلی.